بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ ستاسو د نن ورځ درس په ریفرنس ټاپ کې ده. په ریفرنس ټاپ کې له موږ سره لومړنی کمانډ ټیبل آف کنټینټ ده. د دې په مرسته سره کولی شو چې موږ د عنوانونو یو فهرست جوړ کړو، د عنوانونو یو نوملړ جوړ کړو. کوم چې د کتاب په لومړیو سرونو کې راغلی اوسي، کوم عنوانونه چې راغلي په کتاب کې، عنوان سره د صفحې نمبر یو لیست ترې جوړ کړی اوسي، هغه ته فهرست یا د عنوانونو نوملړ یا ټیبل آف کنټینټ ویل کېږي. طریقه یې داسې ده چې لومړی باید تاسو هر یو عنوان ته هیډینګ ورکئ. هیډینګ مو چې په هوم ټاپ کې لوستی دی، تاسو باید هر عنوان ته هیډینګ ورکئ. بعد له هغه څخه یوازې پر یوه کلیک سره ته کولی شئ ټیبل آف کنټینټ کریټ کړي. زه پر دې ځای کې ځینې عنوانونه لیکم چې مثلا افغانستان ته راځم، لومړی هیډینګ مې ورته ورکړ او دلته ما لیکل ترسره کړ. بل ځای لیکم چې ننګرهار، دې ته زه راځم هیډینګ 2 ورته ورکوم او دې ساحه کې ما لیکل ترسره کړم. مثلا بل لیکم چې لوګر ته باید څوم هیډینګ ورکوم، هیډینګ 2. آفرین. نه په هیډینګ کې باید تاسو د کټګوري پر لحاظ ښکته راشئ. داسې به نه راځئ د تعداد پر لحاظ سره چې لومړی عنوان اول هیډینګ، دوم عنوان دوم هیډینګ او دریم عنوان دریم او څلورم. نه لومړی چې تاسو کوم عنوانونه لیکئ هغه عنوانونه به تاسو ځان سره کټګوري کوئ. زه دې کې کوم عنوانونه لرمه، زه اوس دلته د افغانستان په اړه ځینې معلومات لیکم. افغانستان له ما سره لومړی کټګوري ده چې هېواد ده، ولایات دوم کټګوري ده، ولسوالۍ دریم کټګوري ده، په ولسوالۍ کې یو قریه هغه بیا څلورم کټګوري ده. مثلا زه د کمپیوټر په اړه ځینې موضوعات لیکم. کمپیوټر له ما سره لومړی کټګوري. کمپیوټر د 2 برخو جوړ دی، هارډویر سافټویر، دا بیا له ما سره دوم کټګوري. د سافټویر برخې سیستم سافټویر، اپلیکیشن سافټویر، دا بیا ما سره دریم کټګوري. لومړی به تاسو خپل عنوانونه د کټګوري پر شکل سره وویشئ او هر عنوان ته به د هغه د کټګوري پر لحاظ لومړی او هېواد، ورپسې ولایت چې لوګر یې ولایت ده، هیډینګ 2 او لیکل مې درسره کړل. بل مثال پر توګه زه لیکم چې بلخ، دې ته هم زه هیډینګ 2 او لاندې ما لیکل درسره کړل. په همدغه ترتیب سره چې تاسو څومره هم عنوانونه لرئ، تاسو به ټول عنوان ولیکئ. عنوان لپاره به تاسو هیډینګ ورکئ. بعد له هغه څخه تاسو چې پر هغه هر یوې ساحه کې ټیبل آف کنټینټ یا د عنوانونو نوملړ جوړول غواړئ، پر هغه ساحه کې یوازې یوه کلیک ترسره کئ، راشئ ټیبل آف کنټینټ ته او دې ځای کې یو ډیزاین انتخاب کئ چې هر یو ستا خوښوي. دا یو مې ورته انتخاب کړ. اټومیټیکلي چې تا 3 عنوانونه راغستي، هر عنوان سره د صفحې نمبر یو لیست درته جوړ کړ. ترمنځ یې رابطه هم شته. کنټرول بټن نیسه، په عنوان کلیک کوه، تا ډایرکټ هماغه عنوان ته وړي په دې ترتیب سره. ورپسې کمانډ د اډ ټیکس په نامه سره ده. د اډ ټیکس وظیفه دا ده، بلخ عنوان دی په دویمه هیډینګ کې، ویم دریم له لاړ شه، ویم اول له لاړ شه، ویم بیخي له هیډینګه لرې شه، ویم بېرته اول هیډینګ کې شامل شه. د اپډیټ ټیبل وظیفه بیا دا ده، دلته ما لیست جوړ کړم، ټیبل آف کنټینټ مې کریټ کړی دی. د دې د جوړېدو وروسته پکې ما تغییر راوستو، یو عنوان مې اضافه کړ، بل عنوان مې لرې کړ. دغه بلخ عنوان ما واغسته، دا ما ډلیټ کړ. بلخ عنوان خو زما کتاب کې شتون نه لري، مګر دلته لیست کې شته. زه ورته دا لیست انتخابوم او ورته یم چې اپډیټ ټیبل ما ته وایي چې تا یوازې د صفحو په نمبرونو کې چې چېر تغییر راوړی دا واخله، که نه کوم د اضافه کړی ډلیټ کړی دي، اپډیټ انټایر ټیبل واخله، اوکې باندې کلیک کړئ، نو هغه بلخ عنوان اوس ترې لرې شو. دا ټیبل آف کنټینټ. کوم پوښتنه شته؟ ډېر ښه. ورپسې راځو فوټ نوټ ان نوټ. دواړه د سختو کمپلیکس لغاتونو تشریح لپاره کارول کیږي. فوټ نوټ د صفحې اخر، ان نوټ بیا د ټول ډاکومنټ په اخر کې. دواړه د سختو لغاتونو د تشریح لپاره کارول کیږي چې فوټ نوټ یې د صفحې اخر، ان نوټ بیا د ټول ډاکومنټ اخر. ته راځي لوستل کې د ځکه یو لغت پیدا شو چې هغه لغت ضرورت تشریح ته لري، دلته یې نه تشریح کوي. نو ته کولی شي لغت به ته لومړی انتخاب کې، بعد له سلیکشن څخه راشه انسرټ فوټ نوټ باندې کلیک کا، د هغه لغت تر څنګ یې ګوره یو ولیکه وړوکې شانتې، پام مه دی، او دغه یو یې درته د صفحې په لاندې ساحه کې هم ولیکه. اوس ته د هغې لغت تشریح دغلته لیکلی شي. نفر راځي لوستل کوي، داسې کې یو ګوري، نو که چېرې په ورډ کې لولي چې موز هم پرې ودرئ ډایرکټ ورته ښکاري، او که چېرې ورقه چاپ شوي دلته یو ګوري د صفحې لاندې راځي
او دې کې دغه لغت تشریح لټای او تشریح لول. بل لغت ده انتخاب فوټ نوټ او په دې ځای کې زه د هغې تشریح ورته لیکم په دې ترتیب سره. بلې صفحې ته راځم، په دې ځای کې لغت انتخاب کوم، فوټ نوټ باندې کلیک کوم او په دې ځای کې زه تشریح ورته لیکم. تاسو به زیاتره وخت دغه فوټ نوټ پر اسلامي کتابونو کې مثلا اسلامیاتو کې تفسیر کې پر دې کې مې ډېر زیات کتلي، د مکتب کتابو کې هم ډېر شته ده. دلته ما سره هم یو چپټر شته ده، پر هغه کې هم د فوټ نوټو څخه ډېره استفاده شوې ده. د حقوقو په اړه څه چپټر ده، مثلا طور ته ګلته یو نفر د راځي لوستل کوي، دغلته یو جمله ورته پیدا شوه، ګوره تر څنګ یو راغلی دی، دلته راځي لاندې ځای کې یو ګوري او اټومیټیکلی لوستل ترسره کوي. دې ځای کې اوس ګوري لوستل ترسره کوي، یو ورته را پیدا شو. تخلف په نامه لغت ده، نه پوهېږي د تخلف معنا څه ده، تر څنګ کې دوه ورسره راغلی دی. صفحې په اخر کې دوه لیکل شوی، تخلفات اټومیټیکلی ټول معلومات یې ورته لیکلي دي. دغه و فوټ نوټ. بل موږ سره ان نوټ ده. ان نوټ بیا تا د ټول ډاکومنټ اخر ته وړي. مثال پر توګه دغه لغت ده ضرورت تشریح لري ډېر، یا زه نه غواړم دا په فوټ نوټ کې ولیکم، دا زه د ټول ډاکومنټ اخر له وړم، د ټول کتاب اخر ته. نو ته به راشې انتخاب به یې کړي، پر انزرټ ان نوټ سره به ته کلیک کړي، تا د ټول ډاکومنټ اخر ته راوړي او ته اوس باید دلته لیکل ترسره کړي. ته به راځې لغت انتخاب انزرټ ان نوٹ د ټول ډاکومنټ اخر ته تاسو راولي او پر دې ځای کې تاسو کولی شئ چې لیکل ترسره کړئ. دلته کمانډ دی د نیکسټ فوټ نوټ پر نامه سره له یو فوټ نوټه تا یو او له بل فوټ نوټ تا بل ته وړي. پریویس مطلب دا مخکینی فوټ نوټ له کوم څخه چې زه راغلی یم بېرته مې هغه له ویسه. نیکسټ ان نوټ ما ان نوټ له ویسه، ان نوټ خو اوس تاسو پېژنئ، له یوه ان نوټ بل او له بل څخه مو بل ته وړي. پریویس کوم څخه چې زه راغلی یم. او د شو نوټ دنده هم همدا ده، تاسو له یو فوټ نوټ بل او له بل څخه بل ته وړي. ویم فوټ نوټ ایریا راته وښیه، راته وایي یو فوټ نوټ ایریا دا ده او بل فوټ نوټ دې ځای کې ده، بل فوټ نوټ ایریا وایي نشته ده. ویم ان نوټ ایریا راته وښیه، اټومیټیکلی ما ته ښیي چې د ان نوټ ساحه دا یوه ده.